مونږه د ریاضت په کله کېږي لمنځونه دی مونږه د ریاضت په کله کېږي د رحم و انصاف او محبت په کله کېږي لمنځونه دی مونږه د ریاضت په کله کېږي د رحم و انصاف او محبت په کله کېږي و دې ټوله چې جوړ شوي مکتبونه پیړې وشوي پښتون ستا د علم حرکات په کله کېږي د ټوله چې جوړ شوي مکتبونه پیړې وشوي پښتون ستا د علم حرکات په کله کېږي او مخکې شعر دی چې په غره وینې وارېږي او په کلي ترخې وښکې په غره وینې وارېږي او په کلي ترخې وښکې بارون په غره وسما د رحمت په کله کېږي او مخکې شعر دی چې استاد مو په مکتب شیخ په جماعت شاعر اجرا کې استاد مو په مکتب شیخ په جماعت شاعر اجرا کې لګیا دي خو عمل په نصیحت په کله کېږي مننه استاد مو په مکتب شیخ په جماعت شاعر اجرا کې لګیا دي خو عمل په نصیحت په کله کېږي